سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون دنناني درس تعلق چدکمو آیاتونو سرده نو آغی آیاتونا دا یهودو او داغی دا کردار سر متعلق دا یہود کردار دا پو تیر امتونو کے دا ٹولنا ناکارا اور نامناسب کردار دے سمجھے اللہ تعالیٰ پر قوم بانے مہربانے ڈیری کڑی نو دا اغی مہربانو پا بدل کے دے قوم ناشکری دے رضیاتا کرے دے دا بیلا خبر دا چھے اللہ تعالی دیبانے کم انعامات کری دی نو اغم را انعامات پا بل چا نو کری قرآن کے چھے وی وانی فضلتکم علی العالمین ما تاسو پا مخلوقات غرا کری وی او اغا غورا کول دادی چھ دیر زیاد پیغمبران پدے خاندان کے او پدے قوم کی راغلی زرگون پیغمبران او مسلسل پا کی راغلی با یک وقت با پدی کے لس و شل و سلویخ پیغمبران با موجود او دا ٹک خبر دا چھے اس وقت کی دا دا دے خبر لائق ہو چی دیتا فضیلت ملاوشی او دیتا غروال ملاوشی یقیناً چی پدی کے دیر زیاد نیکان خلق تیر شوی دی دیر زیاد نیکان او دا سے بہترین معاشرہ دا دی تیر شوی دا حافظ عماد الدین ابن کثیر پر اخپل تاریخ البدایہ والنہایہ کے لکلی دی ما اوے کے لست دی چی دا دی پا زمانہ کے دا بنی اسرائیل دا عروج پا زمانہ کی یو زل دا بنی اسرائیل یو بادشاہ دا او قتل چی پا دے خپل وطن کی گرزم او جائز عالم چی سوک عادل انصاف کئی کہ نکئی او سنگ چل کئی خلق نبت دا سے خپل لگا جامع بدل اکڑاو زان ندا سے او مسافر جوڑ کو پا دے خپل وطن کی گرزے دو یو دور دراز علاقے تلال او علت دی او قاضی دا عدالت خواہ کی دیرش او اگر قاضی تے ہوئے جزو خوئی او مسافر سلیم اور آگلیم دا سی گرزم دنیا کی سیلانے سلیم کچھ استا خواہ لکم مقدمہ رائشی نو مال اجازت راک زب استا دا مقدمہ غرور داد بزا اورم ناغو تیوی سیدہ رازا اورم افتا تیرشوی لس رد تیرشوی پینزل لس رد تیرشوی دا قاضی پا عدالت کی مقدمہ رانے لے نو دا خیالو کو جزو واپس بر زمن چھے بس مقدمہ نراجی سنچ دے ارادہ اکڑا پا دا کہ گوری نویود وکسان را لے دا قاضی عدالت تا بردیم گورا گئے قاضی سے خواتا کی ناس تو اجازت ہے اس تیر اگا مقدمہ دا ہوا چھے یو سریوی لے قاضی سے دا دی سری نمال انصاف راک ویسی چل لے سزولے میں در سرکڑے
وہ مسئلہ دانا چھ ما دے سڑی نظمک آغستے وا اور آغزمک کی ما یو کولا نو آغا یوی آغا اسپنا یا آغا پالا سشیتا ان خطا چھ ما آغا زیر اوکنستا چھ مکتنو آغا یو دیگو یو کٹوے وغٹا آغا دے سرو ضرور و پائے کدن نمال غلری دی اور سونا دے پکے اور ہیرے جواہرات دی پکے نو آغا میں پزیل تا پریخو دا آغا یو میں پریخو دا اور عالم اور دے دخلے بندتا میوی جراشا ستا پا غزمکا کے سرگر راختی دی دا دیوالا دا ما دا ازمکا وزگارا کا پٹی کی یو کو وی دا دخلے بندہ وز دا ما دا ازمکی نا آغا پل آغا سرتی نو بس نو دتا ہوا ہے جی میرا بانی وگر دا خپل سونا او دا سرگر دی پٹی نو بس آغا قاضی صاحب آغا بل سڑی تا ویتا سویر دی سڑی ببارک آغا وی قاضی صاحب دا زیادہ ہے کئی دا ما سرا دا پٹھے ماں پا دے خرس کرے نچے پٹھے ماں پا دے خرس کر نو دیکھے اس زمان سری دا خوب دا سونا با علی زمان وے چے دا پٹھے زمان وے نو پٹھے خوما پا دے خرس کرے اس دا دے خدے بندہ زمان غلے کا دے پا ماں بانے حرام کور ترہ ہوگی دا سے دے خدے بندہ جی بسلے اس دے حرام پر دے حق کور ترہ سم دے ماں پا دے گناہ بانے خام خام مجبور کئی نو قیس صاحب دتا وی تر دے خبر سے جواب کے آغا وی قیس صاحب دا جی بس رہے نہ دے ما چی پسو نہ پیسو دے دے نہ پٹے اگستے دے نو آغا پٹی قیمت کو گو دے سونے قیمت خودے فرق دے پا خپل منز کی ما خود دے پٹی قیمت ور کرے دے دے خودے لوی قیمت دے نو آخو ما نہ دے ور کرے نو سن ما دے دے نہ دا دے گو دا غر دے پلار نکا پٹے گو بس دے دے تپاتے دے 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 آغا تیوی تسے دے خبری ببارک اگر ایسے با ما تر دے سپتا ہو جے پڑے کہ دن نصر دیو کہ پڑے کہ دن نتش خاوری دی کچھ سنگا ما تا ملاو شوی ہے دسے ما پا دمانے مور خرس کو مجھے ما ور خرس کو نو بس چار سپا کیو دا دے دینو ما تا خدا پتا نو جے دے کہ دن نسونن دا نسنگ جے زمان پا ملکیت کیو دا سونا پا کیو خدا ما پا نصیب کی نو آو دا دا پا نصیب کی رالا اس شیر ما خرس کرے دا سنگا راکے سونا والا قائی سے بتویزی دوالا روغا ہو کئی سر روغ سنگ ہو کنو دے دے ایو وی چھ زین عالم بل وی چھ زین عالم روغ نکی دا یو کس پکی قیس ہے بوی قیس ہے بزو پکی رتے تجویز پیش کوما وی سا وی دا سلو کچی تے والا تے والا چھ مولا دوان لبے غمش اقیس ہے بتو ہی دے وی خیار زامنو وی زان دارا مولا بس کروے و ما پکی غر کروے یو خوز مکا واو دا بل وس اگر دا یو مخ کی واو دا وی دا بل وس دا نو زمان خود نمخ کی واو نمی وس دا نو زی سنگ والم تمام آنے آرام خورا ہوئے قائد سے افسوس کئی جو اس در خلق روغا بسنگا کن آخر کار تپوسو کو اللہ کہ وہ اس طاپ کور کی بچشتا کنشتا ہوئے آو دماغ بچشتا سنگا بچ وہ دماغ کو یو زوے رے لے سلے رے دمرا مدے دمرا آگا وہ تبیا ہوئی چے ابل تا ہوئی جستا بچشتا کنشتا ہوئے چے آو دماغ بچشتا وہ استا پکو وہ زما پہ یو لور دا مشر پیغلا دا ورکڑے ہو دینا دا وینا بس وی ما یو فیصلہ ہو فیصلہ میں دا ہو کرا چہ استا دا دی زوی او استا دا دی بل دا دی لور نکاح ما ہو تڑا دا دلتا با نکاح ہو تڑا او دا کا پیسی جو سمر پر پٹی کی دا سونا دا کنا دا می دی جنیلا پا مہر کے ورکڑا او کن نمانے انو گر جیل تم بوزم یو سلام وی یرا بس زما مال خیرہ نکن قیس فیصلہ دا لک لے ورکن وزا پک سوکم ابل وی زما دو لے ورکن وزا نو زما اختیار کنا دے با دی پوئے گا و کار پوئے گا او جو اس نمان ہو قیس را خپا کی یو جیل تم بوز نو دوالا رو وطل نو دا غت تپوس کئی دا بادشاہ دے تی تپوس کئی وی دارا تو ہوا ہے چی دا تچ کما فیصلے کے نو دس فیصلے ارسو کئی دس فیصلے ارسو کئی کہ آواز تے کے اگر وہ تو ادارا تو آیا چدا زچ سن فیصلے کوم کہ دس فیصلے سو نہ کئی نو آیا پاگی با نے بالا آسمان نہ باران راوری کی کہانی با پھر آوری گی دا زچ کما فیصلے کئی سب تو وہی وہی راتے جس فیصلے کے ٹوٹ کا جیان دس فیصلے کی پدی وطن کی نو آگا قائد صاحب تو وہی چھے دا سی فیصلی نکی نو بیا سی امید دے چھے دا اسمان نا دا باران تمہ کئی کہ دا کانو تمہ با کئی انتا سو اندازہو لگوئی دا دا بنی اسرائیل یو دورو چھے پائے گے یو عام زمیدار یو عام اغسطن کے و یو عام خرسون کے داغی دا صورت حالو
دا داغی دا عروج یو زمانہ وا دیتا عروج وی اصل کے چو وآتاکم ما لم یؤت احدا من العالمین. خو بیا پا دی معنی او دا سے دور عمر آگئے چی بیا دی پیغمبران وجل بے پا اللہ اعتراض کرو بے نیکان صالحہ پا یو رز کی دی دا 40 نزیاد پیغمبران وجلی دی پا یو علاقہ کی سمر پیغمبران سادش و توکو دا طول پا دا غیو رز مرکل شہیدانی دی او بیا پا دا غیو رز معنی مازیگر خلق را پاسی دو ویچی یرا دا تاسو خسالیمان یا تاسو انبیاء دا خدے پیغمبران امرک الک ویدا جسوک پہ اعتراض کی دام لکے اور مازیگر جشن مناؤ کو شراب اسکل اور ویلک جشن مناؤ کے الہ دا ملک وزگار سو سڑے مازگر دیرا لپا مخ فالو جدا کوے او دا مکوے اور علم دماغ دا مشو دیا دام دی کر دی قرآن دا وی کنا کہ لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء دا غی خلق خبر اللہ تعالیٰ وریدلی دی چاہا وہی اللہ غریب دے امونگ مالدار کی وہی اللہ غریب دے چاہا اللہ تعالیٰ من ذالذی یقرض اللہ قرضا حسنا اللہ لبسو قرض ور کی وہی قرض وہ غریب سوڑے اقوالی یعنی اللہ تعالیٰ وہی چیزا ما در ازاد پارا دا پیسی وہ لگا ہو دا پر ایک پل غریب رور لے ورکا نیک صالح لے ورکا دا دین سکار پہ ہوکا نزب دا دا سے دے لکا مال جی درائی کری دا دا غیر دا وانست جی دا خدا غریب دے ازمانداری نو دا پیغمبران و جلپ اللہ بانے اعتراض کول وید اللہ مغلولہ چی غریبانان بشو کنا بیا بے ید اللہ مغلولہ دا خدای اللہ ستڑلی شوی دی خدای خپل اللہ ستڑلی دی مولا سندر آکر نو اللہ تعالیٰ ذکر ویچ ثم قصد قلوبکم زنم سخشو فہیک الحجارت دا کانو پشانتی او اشد قصوا دا کانو نم دیر جات سخ بیا دے انبیاء سر ددید معاملات دا تاریخ اللہ تعالیٰ قرآن کی دا سور دے بقرہ جتوے دا تون دا دی یہود تاریخ تا تخی دی سسن دکڑی دا نبی علیہ السلام پر زمانہ کی دی سن دکڑی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگ سازش دی کرے زہر ورکڑی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ دا وعدو مخالفتو نے کری دا نبی علیہ السلام خلاف قومون را پاسولی دی سازش کرے دا مرگ سازش کرے نبی علیہ السلام خپ خبر و مبرو کی بے کینا و نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو زل دے بنو نظیر دے علاقے تتلے او نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے وی دل تکینا من رازو سے خبر اکو او بے یو سڑے ہو لگے وی دے برنا پکانے راوا چھے ویچ مرش نو داد دے یہودو دا دیو جنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل دا عبداللہ ابن سلام مسلمان شکن عبداللہ ابن سلام دا خود یہودو دا قبیلین نو دا نبی علیہ السلام تو بیجو دا خود پیغمبر زمان دا مسلمانی لا ما اعلان کوا دے خلقو تے لا خایا مد دا یہودیان انہا لگتا پوسو کا چی دا تا پتا ہو لگی دا سنگا خلق تے نا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نا ولی وزان اللہ خلق رو گفتو دا یہودیان ورطبی دا ہوا ہے چی کیف عبداللہ ابن سلام ان فیکم عبداللہ ابن سلام سن سلے رہے اغیوی چیر خیرنا وابن خیرنا عبداللہ ابن سلام خود امون دا طور نغور صلی دے دا غپلار نکد امون دا طور نغور وی کہ عبداللہ ابن سلام مسلمان شیو کلمہ توحید ہوئی نبیا وی چاہ اگر مسلمان شیو بس مون طول مسلمان آنی بیا بیا پا کسا شک نشتا اگر بانے دا مون دون اعتماد دے چکا اگر پتا اعتماد کی بس بیا مون منو نبی علیہ السلام اگر تبی ترہ ہوزا چاہ راگ ہے کہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسولہ نبی علیہ السلام تے اس بس کو ما غیبی چی شرنا و ابن شرنا ویدا پی جنی ویدا دون ناکار سلے رے کر دم دا توبی کنا او دا پلار او دا نکڑر ناکار خلق نبی علیہ السلام مرتبی چی اخسئو یا اخوت القردت والخنازیر خنجران و شادوگان دن چی اللہ تعالی جو کریو کنا دا دی بالکل لائق ہے وی اخسئو کورش ہے دا دی اخسئو پر بل جب کی دماغ پر خیال پر اردو کی کورش ہے تسوئی تاغل اخو اردو درزی کن حال کن کہ اردو کی جس پیتا ہے کورش ہے زیبا پختو کی ہوتا سنگا مایو کورش ہے نا پر اردو کی ہوتا سوئی پر اردو کی ہوتا دفع ہو جاؤ نا دفع ہو جاؤ کو سڑی تا مول وہ یہ گئے بخام برکن دا پر عربی کی اخسئو دا سپیتا ہے لیکن کورش ہے سو کو توئی چخیشا سو کوئی کورش ما په خیال جی ور کوټه کوټرین هغه توئی چخیشا چې غس پین هغه توئی کورش
دا لفظ وتر رسول الله صلى الله عليه وسلم يا اخوه القرده والخنازير خنزران او شادوغان دي دیو جن خو صحابه کرامو پر دماغو کے پر ذہن کے ردی متعلق دا وجہ خدا پیغمبر دا خلق چدی دا قابل اعتماد ندی دا بالکل قابل اعتماد ندی ہمیشہ دا پار دید نبی علیہ الصلوۃ والسلام خلاف پسادشونو کی شریک زد حکاب ابن اشرف او دا سلام بن ابی الحقیق او دا طول خلق دی بحجوی کولی دا نبی علیہ السلام دا نبی علیہ السلام دا بیبیانو نمونہ بے اغسطو پایی پس بے شیرون وی مداد دی کردار دا دید دے کردار پر نتیجہ کے دا مسلمانان پر ذہن کے اللہ تعالیٰ او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبر وروا چولا چہ دا اغا خلق بے چہ دی با تو لمر استاسو خلاف لگیا استاسو خلاف بدشمنی کی دا چرت استاسو نا خوشا لیگی ولن ترضا عنک الیہود ولن نسوارا حتی تتبع ملتهم سو پوری جتر دی مکمل مرگرے شوئے نے او دا دی دا خواہشات و تابداری دنی کی داستان مرگری کی او بیا دا راروان زمانے دا آخرنے زمانے دا یوازین واقعے چہ دا غی تعلق ہم دلتا دا دی آیاتون او دا دی حادیث سر دے چہ آغا عظیم واقعہ چہ دا آغا فتنہ چہ دا آغا دا دجال فتنہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا فرمائل چہ دا دجال حمایت او دا دجال تعاون او ملگرتیا بم دا خلق کئی یعنی دا خلق دے چہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا راتلون بعد بلکہ دا نبی علیہ السلام دا راتلون مخکہ دا عیسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کی دا انبیاء سر مقابلہ دا دی شروع شوئے دا عیسیٰ علیہ السلام ہم دا طول نلوی دشمنان دا خلق اغیوی مونگ عیسیٰ علیہ السلام لپانسی ور کردے دا عیسیٰ علیہ السلام مانے بے عجبہ عجبہ اعتراضات کول عجبہ عجبہ یا رجیس تارا مرگری لاس نینزے و دوڑے خوری دا لازان تخ خلق کوئی دا حواریین ستانے دی دا لاس نینزے و بغیر دا لاس نینزے و دوڑے خوری میں عیسیٰ علیہ السلام بورتوی جو گورا پیغمبران کو تاسو وجلی دی نو هغه درته گناہ نخ کاری او زما یو ملګری کی دا اله عیب درا پیدا کړی دی لاس نیزه او روډه خورنو دا د تا عیب کاری گی. یعنی دا وړې وړې غونډې خبرې دا د اعتراض د پاره بهانه جوړول او خپل غټ غټ خبرې جدي نو هغه شاته کول دا د یهودیانو نو د ابتدا د عیسی علیه السلام د بعثت نه نیولې تر د قیامت د راتلو پورې دا اسلام دا ٹولن الوی دشمنان پا دنیا کی او دا شیطان دا ٹولن الوی شاگردان او ملگری اگر دا یہودیان بیا دا دی یہودیانو کرتوتو نا دا سی دی چی دی پا مختلف طریقو بانے دی کیا دا مخامخ نرازی سنچ قرآن وی لا یقاتلونکم جمیعا الا فی قرم محصنت او من ورائی جدر دی تالا نیغ پا نیغ نرازی مورا تاستا پتا دا دی پا ٹول دنیا کی دا نبی علیہ السلام نا دیخوا تاریخ مبورے دیدا سے نیک پنیغا پا میدان پا میدان کی مسلمانان اللہ مخامخ ندر اغلی دیر کم دا سشیوی دیدی مسلمانان اللہ نیک پنیغا مخامخ را غلی بلکہ دی ہمیشہ دا پارا نو خلق را پاسی دا اسلام خلاف لکہ تاست پتا دا عیسائیان چی دی دا دوی خراب کردی دا عیسائیان چی دی دا دی پا دی عقیدہ کی دا دی پا دی فکر کی دا دی پا دی نظریہ کی دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق چی دی عیسائیان دا اس کے میں عقیدی دی دا پر اصل انجیل کی خدا خبری نوی دا تسلیس عقیدی دا کفاری عقیدی دا قسم خبری خوب پدی کہ پولس وردن نکلی دی دا پر حقیقت کی یہودی ہو اور دب یا ابتدا کی دا عیسیٰ علیہ السلام بیلوی مخالفت کرے اور بیا دا آگے نرستو یا دا سی تکنیک اور دا سی طریقے اختیار کرا چلی عیسیٰ علیہ السلام اگر اصل مرگری رستو کرو پر خپل ازان مخطر دا دیر خطرناک خلق دیر دید خطرناک ہے اگر طریقہ بنیادی دا دا چا دی مخامخ تالا نرازی دا سازش کئی ہمیشہ دا پارا دا خفیہ سازشو نکر او دا دید سازشو نو یو طریقہ دا دا چا دا دا دجالی نظام حصہ دا دجالی نظام دا دید لاسا پا دنیا کے اگر خوری گی او اگر لگیا دے دار چاہ او دار کورتا دار چاہ کورتا او دار چاہ فکر او دار چاہ دماغ و تورس دویم خبر چی دے اگر پا دینا نی درس کی منگا دا دجال متعلق کو دجال چی دے دا دجل ندا لفظ اغسطے شویلے دجل ستویلے کی گی فریب تا دوکی تا سازش تا یو شیپ غلط رنگ کی پیش کے ولچا اگر خپل اصل رنگ پٹی او ببل رنگ کی شیپ پیش کی نو دیتا دجل وی دا دجال دا تصور چی دے
دا ډیر پخوانه ده. لکه نوح علیہ الصلوۃ والسلام په حدیث کې راځي، نوح علیہ الصلوۃ والسلام هم د دجال نه خلق یې راولې دي او د فتنه دجال نه امان غوښته ده. او دارنګه د نوح علیہ السلام نه بعد هر پیغمبر د دجال له فتنې نه امان غوښته ده. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې دومره لویه فتنه چرته په انسانانو باندې نه ده راغلی او نه به پرې راشي لکه د دجال فتنه چې ده. د دې وجنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مانځه کې دا دعا غوښته چې اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. دا دعا دعا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مانځه کې خوده. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ځل د خپل زوی نه تپوس وکړو چې بچیا تا مونځ وکړو؟ وایي آو مونځ مې وکړو. وایي تا په مانځه کې د دجال له فتنې نه پناه وغوښته؟ وایي نه. وایي پاشه دا مونځ بیا وکړه. نو موږ عام طور باندې دا دعا نه وایو په مانځه کې، اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے چاہتا پوس کرے رہے نہ مولانا وہ عزم پہ مانز کے عمدہ کا دعا پار مانز کے خام خواہ چکر میں دعا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے فتنہ دجال نہ دے بچ کے دو دا پار اللہ تعالیٰ نے غخت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دجال متعلق دا علم تدریجن ورکڑے شو، تدریجن تدریجن نہ مانا دا چی ابتدا کی دا صرف دا دجال دے فتنے مطابق ہوتا علم ورکڑے دا بڑے رلوے فتنے. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چی کسما پا دے موجودہ وقت کی راہ کارا شنو بس زبے پورے امداغ دا پارا او کو بیا رست را گئے نو بیا اللہ تعالیٰ پا پناہ کے زتا سو ورکوم. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ترغیب ورکڑے رہے پا دے احادیث کی دا خبر راغلی دا چی دا سورت کہف ابتدائی آیاتونا لس یا آخرانی آیاتونا دا چی وائے نو اللہ تعالیٰ بتا سو دا فتنے دجال نا محفوظ کی دا دے اللہ تعالیٰ نا دا دعا دا غختو مطلب ہم دارے چی سڑے پا خپل وش مانے دا دے فتنے نا نشی بچ کے دا دم رلوی فتنہ دا چی انبیاء تی خلق یا رولی دی و انبیاء دا دین دعا گانی غختو دی چی اللہ تعالیٰ مونتی بچ کے دین. بعد دیم خبر زین کدا کی نول غواری جی دا دجال سر متعلق دو خبر اہمی دی، یو دا دجال شخصیت دے او یو دا دجال فتنہ دا، دا دو سزونا جدا جدا دی. زین خلق دا دوار سزونا جدا جدا و نپی جنی دا غینا یو مشکل جوش، حالانکہ دا دو سزونا جدا جدا دی. یو خروج دا دجال لے، خروج دا دجال جا دجال پا خپلا بنفس نفیس راوزی، او دا یو شخصیت دے، دا یو کس دے، دا مسلم حدیث دے، دا مسلم صحیح مسلم حدیث دے چہ دا شابن دا جوان دے، جوان بالکل زوان. اس طبع ہے چہ دا نوح علیہ الصلوۃ والسلام پا زمانہ کی تے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نوح علیہ السلام تے امان غختے دے او دا اسے پورے جوندے دے او دا زوان دے. بس دا دسی ہو خبر دا چہ پدی نظر پوئے گے مونے پتہ پوئے گی دا دعا خمکہ ہو چہ خدا ما تے اوخے زگا چہ فتنہ فتنہ دا نو امان تے غختل پکار دے. خو بہر حال دا یو دا سے خبر دا دے دے اس خو سے خلق دا دے یعنی پدی یہود کی دو قسم ذہنیتوں نے دی اغیر دے مختلف قسم توجیحات کی دا اغیر جتا اس تلن دا انہیں تذکرہ کوما. خو بہر حال قرآن او پا سنت کی چکے میں خبر دا غلی دا غدار چی دا یو شخص دے، دا یو سڑے دے او دا دب بارک باقیر دا دا دے سے گلگوٹی گلگوٹی دا گنج گنج اختی دی دا سی پو یہ گے میں خبر باندے دا دا خیستر گا چکے میں دا دا دے انگور دا دانے پشانت پڑ تراوتی دا سی دا انگور دانے نہیں غٹ انگور چی پاوے مانے دا سے زور کی رسی لگا گونے اگا دانے لگا سی پلس منہ شوی گونتا کی ری پلس شوی گونتا کی او تبی دا سے زور کی نو اگا دا آگے گا پورٹک استا پلاس کی پاتی شی او اگا دن روغو چی پاکی دن ناکر موادی نو اگا روغ دا سے بطک دا سے راوزی سی دا نو دا دا خیستر گا چی دا نو دا سے بطک گونتا راوتی دا نیگا نام دا سے ابنار مل گونتا کی دا او دا گسستر گا چی دا نو دا ممسوحتن دا بلکل دا سے دا لکا چا چی دا سے اخیر کری دا سے والا اموارا کری مٹاو کری والا او پا دے گسستر گا مانے دا پاسا چی دا کم ورزا دا نو دے ببارک پا حدیث کی رازی چی دا زفرتن دا دا سے ناخونہ گونتا کی دا یعنی دا دا سے دا لکا سری دا نک نئی دا نک چی دا سے پرے گوتا بانے دا نک دا سے دا پاسا را غلے دے دا گوتا ہر گوتا پا دے نک کی دا پاسا دا نک نلان دے دا نک پی دا پاسا دے نو دا دا سے دا سترگا چی دا ممسوح دا دا بلکل دا سے اموارا شوی دا دا سترگا پا کخکاری نا او دا پاسا دا وروز جدا دا پی دا پاسا دا سے راغلے دا سے
ہتا سو اندازہ لگوئی داسی گلگوتی گلگوتی اختو ہاں گر گر داسی تاو تاو اختو او یو ستر گئے بالکل داسی نیگر آورتی داخل او دا بل ستر گئے بالکل پٹو دا پاس پیدا سی او پردر آگلے یعنی دا شکل دا دا ستر گو پلی ہاں سر داسی نامناسب او داسی غیر متوازن غنتا کرے او دے زوان او جوان خبری کئی باقی دا دینا بعد دا دو پر نخو کی دا نخ دا چھ دے با پلی دنیا کی گرزی دے برا اوزی دے اوزینا کم دے نبرا اوزی مشرق نبرا اوزی ایران نبرا اوزی دا بہر حال دو قسم روایات دی نو دے با پلی دنیا کی گرزی دا دا پارا و باقی دا سورلی دا غی سورلی ببارا کی جپا حدیث کی کم الفاظ راغلی دی نو اگئی کی دا سر راغلی دی لکہ دا وریدی پشانتی بگرزی ممکن دا دا غینا مطلب دا سے ہوائی سورلی جاگا بظاہر خکاری نہ لگا جدا سور لے رہا خلق پہ نہ پوئے گی جدا سے شیرے خواہ حقیقت کی اگر سور لے او شیئی او اگر اسے کورڈ گنتا کی ممکن ہے چاہ دا سے سور لی دا گا چاہ گا دوریہ جا سر دا سے مشابی چاہ گا بظاہر لگا جا سنوں گوی نو جدا جہاز دے و روان دے خوچ سور چاہ وریہ جدا سے نو اگر وریہ دبلی وریہ دی پشانتی وریہ دا نسوک پیدا پروان نسا دے جدا وریہ دا این ممکن ہے جدا دے مطلب دائی لہذا دا خبر ہو پزین کی کہ نول غواڑی جی اسلام نقطہ نظر دا دب بارہ کے دار ہے جی دا یو سڑے دے دا یو شخصیت دے دا یو ادارہ یا یو ملک نہ دے لکہ سنگ جی زمون دا عام مسلمانان دا رائے دا چی دا دجال امریکہ دا ولی وی زکر جی فتنہ دجال تا پا حدیث کی فتنہ مال ویلے شوی دا او اگا مال پا ذریعہ بانے دا خلقو پا ذہنونو بانے او پا فکرونو بانے او پا وسائلو بانے قبضے امریکہ لگئی بیا پاگی کے لیے ویستر کی ذکر دے نو پا امریکی پا ڈالر بانے یا وستر گا جوڑا شوی دا بہرحال دا زما خیال دارے جی دا خبر خود درست دا چی امریکانیان دا یو حد پوری دا فتنے دجال پا خپلم شکار دی او دا دی آلیکارم دی تو سب تبایاری دا بوش اگا بیان چی بوش ویلیو چی زب برای راس دا خپل خودے نا ہدایات علم نو دے دا کم خودے نا ہدایات علم دا خبر بتا سو لستی پا کتابونو کی چی دا امریکی او صدر و مخ کی غالباً دا پاکستان دا جوڑے دو پا زمانہ کی یہ تغف خوشا زمانہ کی آئیزناور دا غم متعلق خلق ہوئی چی اگر دجال سر ملاقات کر لے رہے دا مونگ پا کتابونو کی لستی دی او خلق دا ہوئی زی پا زی پا دے کتابونو کی دا لیکلی مختلف موضوعات بانے پا دے دجال پا دے سلسلہ کی کتابونو لیکلی شوی دی نو دا زنو خلقو دا خیال لے چی دا دا برطانیے یو جہاز دی اغوا کرے دے او دا برمودا ٹرینگل برمودا تکون یو علاقہ دا فلوریڈا سر اخوا کی پا امریکہ کی یو سمندر علاقہ دا او پا ایک دیر زیادی جزیری دی او پا ایک تقریباً 12-13 لاکھ مربع میل علاقہ دا او پا ایک دیر جازون غیب شو او دیر خلق پا اوائی جازون پا کی غیب شو او بحری جازون پا کی غیب شو او دا پا دا غزے کی چرت دے او دا غزے تا فلانکے لالا غیب شو او دا امریکی یو نائب صدر او دا غیو لروا او اگر دیر زیادت قابل او اگر اغوا شوی دالتا دا امریکی او سلور کس جوانان طالب علمانو دیو یونیورسٹے اگر غیب شو اگر چی بیاو کتل اگر دا غزے نرا پیدا شو ال تخلقو کتل نیو جہاز اغوا شو او اگر جہاز چی بیا دا غی سورلے بیا نوی او اگر بیا دا دریاب سمندر غالی تا لگی دلے او خلقو چی اوکتن سورلے پا کی غیبی ویو جہاز دا قسم خبر مونگ زیب زیب دی کتابونو کیا ہو واللہ تعالی عالم جدا ٹک دیو کو ٹک نہ دیو چی ٹک دینو دا کما حدا پوری ٹک دیو دا دیسو واقعی دا دی تعلق واقعی دا اگر دجال سر دے او کنا دے بہرحال دا دی شخصیت متعلق تا معوی دا خبر خود پر زین کی نوا چی شخصیتی پر عرض ہے کی چی دے خود دے دا یو شخص دے دا یو فرد باقی دا خبر دا چی دے یہود رو دے ببارک سر آئے دا دے یہود دو قسم آرا دی دے یہود یو رائے دا دا چی دا بلکہ پائی کہ دا بعضی مسلمانان ہم دا رائے دا چی دا دا غچی دے دا دجال دا سو کوئی جی دا اغا سامیرے دے اغا دا موسیٰ علیہ السلام پر زمانہ کی چی یو کسو خلقوی دا اغا موسیٰ نمو دے تفسیر خازن لکل دی چی موسیٰ دا اغا نمو مو وی دا اغا موسیٰ علیہ السلام دا زمانے اغا سامیرے دے چی اغا سخے جور کرے و بیا موسیٰ علیہ السلام مرتوی چی فضحب فَإِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاةِ أَن تَقُولَ لَا مِسَاسَ ذَوْ رَكْشَ او دا بیا دے چھتا زنگل تا تلے دے او دا آغا سامیرے دے او دا دجال لے او دا دے سامیرے توب کرنا کئی دا دے سامیری سامیری دا لفظ چھ دے دا قدرتی طور دے خلقو بزین کرے ما تا یاد دی
مونږ واړو واړو داسې نو دا ټیپ ریکارډ مونږ کرا امشر رول میرا وړو نو ما پکې نات کې شټ لگاولې نو ما جمعات ته یوړو. زمونږ په جمعات کې چې کوم امام وو نو هغه الله دې وبخي کانا استاد به مونږ وته وې نو می چاله نو ورته چې نو می وہ تو کم دیا وہ کرنا پڑے سواد کے علاقہ دا ممکن ہے راغب ہو نو میں چارہ نہ ورتو اب اچھی زمون امزوری عمر گری نہ چمال تے اوڑو ما پہ بٹھنو لگا ولا نات میں پکے نا تو پکے چت دچا نا تو نو عثمان ایر دی نا بولی سے ما تو وی الا کا با کو سامیرے رے دا دے ولی دی جمعہ ترا ولو دا کو سامیرے رے نہ تب دے جیو نا شنا شے جے اگے پ توجیہ سو نہ پوئے گی نو اگے تے خلق سامیرے وی نو ما رستو جی بیاد دا سامیری متعلق دا میں وورد دا آغا خبر را تر یاد شو چی واقعی دا دا خلق پر ذہن که دا ناستا دا چی دا سی یو شی جی دا آغای ناوازون روزی نو دا بام دا سامیری کاری نو دنگا یو تصور دا چی دا آغا دجا چاوی جی نا دا آغا آصف بن برخیا دے چی کم دا سلیمان علیہ السلام پا دربار کی وو او دا سلیمان علیہ السلام چکلا ہوئے جد دے ملک بلقیس دا تخ بسوک روڑی نو قال عفریت من الجن پا جناتو کے یو سرکش ہوئے چے انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک ستا دا زینہ دا پاسی دون مخ کی بے دا دربار دا برخاص کی دون مخ کی بے ذرہ علم فقال اللذی عندہو علم من الكتاب اگا چاہوئے جد آغا سرا علم دا کتاب نا انا آتیک بہی قبل ان یرتد الیک طرفک زبیر تو اس پر یہ ساتھ حاضر کم دستر کے پرپ کی نہ فلما رآہ مستقرا عندہ چوتے او قتل نو آغا ارارم نی ولے یو شے چت د کی دے نو لا بیام س سکر نیم خو خزی کنا نو مستقرا نہ پزے ولا اس دا سو کو دا سنگو نو صحیح خبر خو زما رائے پائے کہ دار دا اگے تفسیر دا اگے خلق سر زما رائے متفق نہ چا ویلی دی چ اصل کے دا عنده علم من الكتاب معنا دار جے دوسرا دا اسمانی کتاب علم او دے عالم سڑے ہو تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام صحابی ہو پاغا بان ایمان لرو نو دو سلیمان علیہ السلام تو وی جے بل چا تو خبر اس دار ہوتے ہو تو پیغمبر دا اللہ نے دعا ہو گا کہ اللہ تعالی راہ ہو سلیمان علیہ السلام اللہ نے دعا ہو گا تو بہ حاضر صحیح خبر خدا زما رائے پکم دار از بدرس کم دا سے رائے لیکن عام خلق رائے دارا چنا دا د دوسر خاص علم و دوسر خاص قوت و او دا یہودیان پا کتابون کی دا غنم دے حیرم عابیف نو چی ورطا آسب بن برخیا وایو نو اغی ورطا حیرم عابیف وایو او دا غن متعلق دخل کو دا خیال لے لکہ دا فری میسن چی دا کم دا فری میسن چی دا یہودیان و عالمی تنظیم دے اور پخوانے تنظیم دے او تاس تو پتہ ہی وہ سغبل اور رضے دا البرادی چی دے دا مصر دا دے دا مرسی دا دے اقتدار دا خراب اگل نا بعد دے بیا تلے اسرائیل تا ال تک بیا دا فری میسن یو خاص اہم اجتماع شو او پاگے کے باقیدہ دا بیا حل خوچت کے دا فری میسن دا رکنیت او اگی ور تا سزم دارے حوالہ کرے او دا پا دے وجبانے اس اگا دے سی سی لدمکی ورکی چی گورے تا دے اخوانیانو پا دے جلوسن بانے او ددی پدے مظاہرہ بانے تو پسائی مانو کہ تو گزارو نہ پہ نہ کہ پسائی مانو کہ داخل تو وجنے نہ دا تو پاسے نہ اس غلے نہ لہذا اگر رسول نہ لاڑم نو داخل کو دا خیال لے جدی کہ نے دے حکومت کے شکم دور دا پیدا کی ہر ان کے اگر حقیقت کیا دا ہوئی جدا شمر دل میں خلا دا وجد وزن بس تو کہ جگہ اصل کے دلی فری میسن رکن دے دا اول تا حل بوجت کڑے پدے نزدی روز کی نو دا فری میسن چکم آبادی دی یا داغی چکم آگا سلوگن داغی چکم آگا نخد داغوی داغی چکم آگا انسگنی ورطوائی تو داغی چکم آگا شعار ورطوائی داغی چکم نخد نو پاگی معنی آگی جی لفظ دیکلے دی جی نو دی جی مطلب عام طور معنی آگا خلق داداوی چی جی مینز گارڈ جی معنی دار چی اللہ دا اللہ تعالی سرا دا من دا اللہ تعالی دا توحید قائل یو خود خلق دا خیال لے چکم خلق دی بانی خبر کئی اگوی دی معنی دارا چه اگه وی چه the grand architect of universe ده ده مطلب ده the grand architect of universe چه ده جی اصل که ده ده حیرم عابیف تا وی چه ده اگه آسف بن برخیا ده و ده ده متعلق ده یهود و ده رای ده چه ده grand architect of the universe یعنی بده ده کائناتو پا تخلیق که ده ده روی کردار ده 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 روی کردار ده ذهن که ده خبر ده چھے نعوذ باللہ من ذالک ان دا ہم مشرق قوم دے
مشرق قوم. نو اغا گریٹ آرکیٹیکٹ آف دا یونیورس چې دی دا اغی ندی دا جی لفظ راغستے دے او دا دا فری میسن دا دا اغی یو خاص قسمہ یو لفظ. نو دی وی جو دا پا حقیقت کی دا دجال چی دے دا دغا آسب بن برخیا یا دا حیرم عبیف دے او اغا برازی دنیا تا دوبارہ برا پیدا کی گی. دا خبر یاد ہو ساتے جو دا اسلام خبر او دا خبر دا دی مطلب دا رہے چی دی وی چی اغا حیرم عبیف چی دے اغا خوبیا وجلے شوئے دے سنگا وجلے شوئے دے دا دم وی استرگ خوگوا یا وسترگ خراب ہوا او دے بیا دا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام دا وفات نہ بعد چا دا دسر زیاتے کرے دے او دا ہیکل سلیمانی پر منارہ مانے او پر غبان برخے جولے او التے وجلے دے. نو دی وئی جدا منگا دوبارہ راجوندے کو بیا دا دی اگا دوبارہ راجوندی کولو تا دی پہ انتظار دی. او دا زن خلق دا رائے دا چی دا کلوننگ چی پر سینس کی دی پر جنیٹک سینس کی دے کلوننگ یا دیر لوی اہمیت دے. نو اگر وی دا کلوننگ په حقیقت کې بظاهر خو خلکو ته داخ کیا راکی چې دا کلوننگ معنی دار دا په سینس کې موږ یو داسې ترقی کوو چې په دې کې بتا شو تم فائدې خلکو ته هم په دې کې فائدې او د دې نه موږ یوازې د دغه کار نه لو بلکې دې کې د زراعت او د نورو سیزونو او د انسان پیداواری صلاحیتونو د اضافه کار بر دې نه لو. او حقیقت کې د دې کلوننگ مطلب د دې په نسبت معنی دار چې دې مغه هیرم آر بیف چې دې هیرم آر بیف اگر دوباره راجوندې کوي او داغه هغه دوبارہ درات لو پہ انتظار دی. نو دے دا پارا دی دا دے کلوننگ پہ سلسلہ کے دیر جات مخکزی او دا دا دیو فکر دے یو طرز فکر پہ دے یہودیانو کے دا دے دویم طرز فکر پہ یہودیانو کے دا دے جنا دا دجال چی دے دا ارسو چی دے خدا اس جوندے دے او دا شتا لکہ سنگ چی دا دیر خلق دا رائے دا چی دا پہ یوزے کی مخصور دے. ما تا دے خبر علم نشتا زپا دے عقیدہ نرم چی دا دے خامخا پہ برمودا ٹرینگل کی خبر اعتماد جازونا غیب شو رشتیام کی دیشی دروغم کی دیشی چدی ہوئی چی خلق غیب کڑی دا رشتیام کی دیشی اور دروغم کی دیشی. خب بہرحال عرض ہے کہ چدی خود دا خیال لے چدا با بیا دا چدا دو سر دا دمر دیر روی قوتی نو دا قوت بدا کم جن را پیدا کی گی اور دا سنگ برا پیدا کی گی. نو تاسو ته پته ای په 1999 کې د اکسفورد یونیورسيټي یو پروفیسر او ډاکټر دا ډاکټر سوسن هغه یو بیان ورکړو چې موږ په دې خبره کې کامیاب شوو. دا 1999 کې هغه ویلو چې موږ دې کې کامیاب شوو یو چې د انسان د دماغ او د ډیټا چې دا چې په انسان په دماغ کې څه شی دی یو انسان مونږ دلته باقاعده سم لو چې داغه په دماغ کې دنه څه نظریات او څه افکار او څه معلومات دي. نو دا مونږ باقاعده کمپیوټر ته منتقل کولی شو چې په دې کې مونږ کامیاب شوي. نو عین ممکنه ده کړ دې ریورس اکشن ته وې چې کوم یو شی چې داغه اکشن درست کېدی شي داغه ریورس اکشن هم کېدی شي. او سره دا وایي چې دا خبره ممکنه ده چې مونږ د کمپیوټر ډیټا دا کیبل یا دا یو بل ذریعے بانے مونگا دا انسان دماغ و تنبر منتقل کے ولے شو. او بیا دا آگے یعنی دا دا یہودیان یو فکر دے چاہی دا ہوئی جدا بالکل آئین ممکن دا سنگ جدا ممکن دا چا دا انسان دا دماغ ہونا یو ڈیٹا کمپیوٹر تا منتقل شی. نو دا سی پریورس اکشن کی دام ممکن دا چا دا کمپیوٹر ڈیٹا چا دے اگر دا انسان دماغ و تنبر منتقل شی. بیا تا سگور ہے جی کہ فرض کے پا دنیا کی دا سی وشی چا دا یو ڈاکٹر دے او بیا پا دے میڈیکل میدان کے بوالو نو تو میڈیکل میدان کی جو سمر سپیشلائزیشنز دی پاگے کے او دو سوہ ڈاکٹران راوالے جائے دا ٹولنے دیر زیاد ماہرینی او داگے دو سوہ ڈاکٹرانو آگا ڈیٹا داگی دا دماغ ونا دے کمپیوٹر ترہ منتقل کے بیا داگے نباد انجنیران راوالے او دا انجنیران نا آگا ڈیٹا دے ترہ منتقل کے بیا داگے نباد جادوگران راوالے داگی نا ڈیٹا ور منتقل کے بیا داگے نباد تاریخ دانا یعنی دا دنیا جہان جو سمر ماہرین انسانان دی دا اغی انسانانو کی رٹون انہ ٹاپ ماہری نگو رہے او دا اغی تمام ڈیٹا را دماغ اسے تا منتقل کے یو کمپیوٹر تا منتقل کے او بیا با دا دغی کمپیوٹر نا دغی ڈیٹا مونگا دا چا دماغ تا ور منتقل کو دا دجال دماغ تا نو دا با یو شخصیت دا سرا پیدا شی چی دا شی شخصیت با پا دنیا کی بل نئی دا سرا با علم می دا سرا با جادو می دا سرا با تیزی دا سرا دے با عدیب می دے با شاعر می دے با تاریخ دان می
دے بہ زبانی طور مانیم چا لاکی دے بہ جب ماہرمی دے بہ سائنس ماہرمی دا دے خلق بہ دماغ کے دا دے غا فکر دے خپل زلت دا نہ رہا مر دا حقیقت دے کہ غلط دے حضرت دی یہود دا دو ذہنیتو نہ ویم چہ دی یہود دا دو ذہنیتو نہ دی یہ ذہنیت دا رہے چہ اگا حیر معبیب برا جون دے کو دا کلوننگ پر ذریعہ نہ خپل بانے خودی ورتا آرکیٹیک آف دا یونیورس وی نعوذ باللہ من ذالک جدا کائنات پہ جوڑا ول کہ دا حصہ دا یقینا اگا بیا پدی پوی کہ جدا دنیا دا نظام بدل بدل کے سنگے بدلئی دویم ذہنیت داری ببارہ کے دار ہے چنا دا یو شخصیت دے خود سینس دا ترقی پہ نتیجہ کے با دا ذہن تم انا سجنا ور منتقل کرے شی جدا چاہ ذہنوں نے سمرہ ترقی کرے اور دا غی پہ نتیجہ کے با تمام سجنا دا دماغ تا منتقل شی ہو دے با دیو جنا عیسائیانم پتہ نہ دی او مسلمانانم پتہ نہ دی او یہودیانم پتہ نہ دی سوک برازی مسلمانانو ته کلا ورځ دا غي وای چې د دنیا نجات دهنده خو اصل کې عیسی علیه الصلاۃ والسلام دی. عیسی علیه الصلاۃ والسلام الله تعالی ژوندې اسمان ته خېجولې او بیا به الله تعالی راکوز کی او رابشی او احادیثو کې دا خبر راغله دا او په قران کې هم دا خبر راغله دا قران مجید بشمیره اشارات سلور پنځه اشارات خو قران کې ماته معلوم دي چې ما په غور کړل دا غي نه دا معلومیږي چې عیسی علیه الصلاۃ والسلام براکوزی او بیش میرا حادیث تسلو تنیز دی حادیث پکم دی تیس علیہ صلات و سلام برازی او اغین بعد بسکی نخینزیر بمر کی او جزیہ بختم کی او شراب او دا سزون بند او جہاد با دمر حد پوری وشی چی بیا بغیر مسلم ختم شی او جزیہ او ٹکسون بم بند شی او پتول دنیا کی بسرب دیو اللہ رب العالمین دا بادشاہ کلمہ یو کلمہ توحید بپاتی شی باقی کلمہ بختم شی او دا دجال متعلق زان ذکر دے پا حدیث کی نہ مسلمانان دا خبر آسان ہوگا مسلمانان پنیز کے خود دو مسیحین تصور جدا جدا دے دا مسیح عیسیٰ تصور جدا دے او دا مسیح دجال تصور جدا دے مسیح دتم میں لے گی او مسیح دتم میں لے گی دا مسیح دو مطلب مسیح یو مانا دا مس ہے نہ دے چلاس پسلی راکا کی او سڑے جوڑی گی نو عیسیٰ علیہ السلام پہ خلق و جلاس راخ کرنے و ابر الاکمہ والابرس و احی الموتا اگر بدا سے برگی بانے و پھڑن بانے اللہ سراخ کرنے بجوش پہ دے وجہ تو مسیح ہو او دجال بم دا کار کی ممکن ہے دجال پہ ابتدا کی رضا ندر خسرے جوڑ کی دجال پہ ابتدا کی رضا ندر شریف اور ڈر نیک انسان رضا نہ جوڑ کی جیدو خسرے میں دمونم کوما خلق رس برگے پہ نتیجہ کی انسان ترہ مائے لکی در مسلح پہ اس بانے پہ یوں نجات دہندہ پہ حیثیت بانے اغزان دنیا ترا مخت د دیو جناغت مسیح ہو یعنی عملا ممکن ہم دسه د خلق د خلق تصور داد د خلق تصور داد احادیث کی خدا راغلی دی چې دجال به غصه شین روزی با زه غره دی توجیه قائلم چې کما پر احادیث کی راغلی دی دجال به غصه شین دې معنا دا دی دجال په یوزه کې ناس دی او غتر دی دنیا متعلق باقاعده معلومات زی و عین ممکن را چې دا هغه چې کما منسوبه را پرې موجوده دنیا کې چدا هغه دا خیال لے جدا عرصہ زما پہ قبضہ کی دی اور زما لپاره کار باقی در روان دی تاسو گورے ار یو شے زپدی باس نکوم زکر جی بیا برانا تاسو خپکی گئے خبر بزی پورا ایکسپلین نکڑے شن اور تاسو کی بڑے خلق زمان خپشی چی خوا دا زجور دا دجال علی کارم کنی پہ حقیقت دا دے حقیقت دا دے چی پدی موجود زمانہ کی چدا سمر اداری دی پدی اداروں کی باقیدہ دا غی لاس دے اور دا غی دا لاس نا دا بالکل جدا ندی کہ میڈیا دا کہ صحت محکمہ دا کہ تعلیم محکمہ دا یعنی کہ دنیا کی چھ سمرا اداری دی سمرا ادارے کی دیش نہ پدے تمام اداروں کی باقاعدہ دا اگر فکر خلق لگیا دے کار کے نہ دے مطلب دا رہے چھ آگا دیر پہ انتظار دے چھ مالا پارا خوب دنیا کے لئے اسٹیج تیاری کی خلق پہ انتظار دے چھ کلے برے اوزی لیکن این ممکن دا چھ دا اگر دے انتظار اور دا اگر دے سازشون خلاف خلق را پاس اگر کار خو کی کنا کار خو اسلام دا پارم روان دے نہ عین ممکن دا چھ پدی یورپ کے یا پدی مسلمانانو کے یا پدی یورپی ملکونو کے صدا سے انقلاب راش صدا سے تبدیلی راش صدا کے تبدیلے پا نتیجہ کی دجال غصہ شی چھ خام ما خود دی دا پارا دا دمرا انتظار کے اور دمرا کارون میں کہولا دا دمرا سوارا و پیادا میں ور خوشی کڑی دی دنیا تا صدا بزما دا طبیعت او زما د مزاج مطابق بکار او دا خو زما د مزاج الٹا کار شو نو دے په هغه وخت کې په ډیر په غصه باندې براوزی روایتونه چې کوم خبره ثابتیږي خدا شه زه دې قائلم
زر دے قائل ہم چپ مغربی دنیا کے جدا سمر ملکو ندی پدے کے برطانیہ پدے کے فرانس پدے کے جرمنی پدے کے سپین او زما دے او دوست فکر مطابق پدے کے ماسکو او دا بیلاروس دا اغا علاقی دے دا پینزو چھ زن پوئے گم چھ پدے پینزو علاقو کے با پا کم علاقہ کے مخ کے دا سے دا اسلام دا پارا سے دا سے سے خلق را پاسی چھ دا خلق و عقل با حیران شی بالکل دا خلق و عقل با چھ خب دین ایکم دا مسلمانان لا دمر تعدادو پدے گم لا دمر خلقو زب دے اقدل رم چھ دا پسند چھ پا سورہ المومن کی تاسویلیو چھ وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانہ رجل مؤمن دا فرعون پا دربار کیو دا فرعون پا خیام کیم دا نرا دا زمان پا دربار کی دا زمان دا ترزویم مسلمان کی دیش زمان دا رائے دا زمان دا خیال لے تاسو وائے جدا سے ندینو نبی خو زمان دا رائے جوڑی گی چی پا دے یورپی ملکونو کی دا سرور پینزو ملکونو جتا تا ما نمونہ واغستا پا دے کی دا سے خلق شتا چی اغی دا خپل مسلمان اعلان لا ندے کرے خو اغی پا دے خبر پا انتظار دی چی دا سے مقبہ کل را دی چی مقبہ دا خپل مسلمان اعلان کو زکر دیر خلق متعلق معول استل چاغي د خپل مرد ما گنتری ما مخ کی اغي د دې خبرې وي چې ما ټول عمر د مسلمان غند ژوند تر کړل دی او زه مسلمان مرم دا چې خلق شتب په دې برتانیې کې علل خصوص نو زما په نس معنی خو اصل مفهوم دار دی خو د خلقو دا خیال لې جنا د جان چې راځي نو د هغه طریقه به یادای چې هغه به د یو کس د ظلم په مقابله کې یو کس د ظلم په مقابله کې به هغه یو مصلح لکه مثلا په یو علاقه کې ډېر لوی ظلم روان دی ډېر لوی دهشت او ډېر لوی زیاتی د خلکو سره روان دی او خلک په دې انتظار دي چې یاره زموږ څوک داسې دادرسي چا وکړی زموږ فریاد چا واورې دی زموږ داسې قیادت وی چې هغه د دې ظالمانو نه موږ آزاد کړی نو د خلکو دا خیال دی چې په داسې طریقه باندې به دی راوځي چې یو ځای کې یا په دې دنیا کې په ډېرو ملکونو کې لکه نن سبا چې تاسو ګورئ ہر جائے کہ ظلم روان دے تاستا پتا دا کنا یعنی دا عرب دا قوتون رو رو زائے کی او دا خلق کریو بل سر پا جنگ ور وست دی پر ایمی سر کسیم را دیلوی ظلم روان دے نو این ممکن را جا دا دا تعداد او یا دا دا لمن یا دا خپیل اگی نو یو غزی کی او پا دیر ملکون کے امداز تحریکون شروع سی چیل دا دیلوی ظلم شروع سی او ار سوک دا چگیو باسی چیر سوک نجاب دہندہ پکار دے او چی خلق ہوئی چیر بسر سوک چی خو چی مونږ د دې ظلم نه خلاص کړو نو عین ممکنه ده چې د هغه یو فلسفه یا د هغه یو دجل او یو فریب دایي یو طریقه یو تکنیک دایي چې په خپله باندې هغه څه خلک سپورټ کړي چې هغې په خپلو قومونو او په خپلو عوامو باندې ډېر لوی ظلم وکړي د هغه ظلم په نتیجه کې بیا د میډیا په ذریعه باندې داسې فضا جوړه کړي میډیا خدایي په لاس کې ده داسې فضا جوړه کړي چې خلک د یو نجات دهنده په انتظار شي اسم دار چاہ پہ ذہن کے دے انہیں جات دہندہ تصور خوشتا نو خلق دے انہیں جات دہندہ پہ انتظار شی اور میڈیا دے خلق کو یودہ سے فکر جوڑ کی چالا کرا گئے پہ پلانکے علاقہ کے انہیں جات دہندہ ورشے پہ لاسمانے لاسنیوہ ہوکے اور بیاتے ہوکے اور اگر پہ ابتدا کی ذان یہ اوڈیر خسر ہے ڈیکلیئر کی یہ اوڈیر خسر ہے خلق کو ذان پہ ذان خلق کو بانے ذان اوپی جنی زستہ سے انہیں جات دہندہ اور بیا چکلہ آگتا مقام علاوشی نو آگا بیا داغین آباد اگر خپل اصل روپ او خپل اصل شکل را اختیار کی خو بہرحال د مسیح پر معنی کې مې ته خبره کولا چې د مسیح یو معنی دا ده چې هغه به خلک نمای چې کېدې شي د نجات دهنده په روپ کې ځان را اختیار کړي نو په ابتدا کې به ځان نړۍ خسرې جوړي چې راځي لکه صدر دمون کوم او صدر لدام کوم او صدر لدام کوم نو هغه به مسح کوي په خلکو باندې لاس را کاږي نو دی وجنه او ته مسیح وای یا په دی وجه او ته مسیح وای لیکيږي چه مسیح دا سیاحت نا دے دا امیم پا کی زائد دے سیاحت معنی دا رہ دے پا دنیا کی گرزی عیسیٰ علیہ السلام ہم با دنیا کی گرزی اگر ہم طول دنیا حکمرانی ہو بیا چه دجال رائشی نو دجال بم بیا حکمرانی دجال با عیسیٰ علیہ السلام نمخ کرا گلے اگر برا دنیا حکمرانی او بیا چه عیسیٰ علیہ السلام را کشی نو بیا با داغا ہو عیسیٰ علیہ السلام او داغا پا منز کے با جنگی عیسیٰ علیہ السلام بے وجنی خبر بخطش دے مینس کے البتہ یہ خبر ادا اگر شاغا تم رڈے رضیات ضروریم نہ دا اور منگ لدا گئے حل پر صحیح مانو کہ راضیم نہ اگر دانا چل عیسیٰ علیہ السلام تو سلام درات لو وقت اور دا دجال دا دی خروج دا وقت اور عیسیٰ علیہ السلام اور دجال پر منز کی جدا کما آخری مارکہ لڑاوی گی نو دا مارکہ با آیا پر جدید ٹیکنالوجی اور پر جدید وصلو بانے بکی گی اور کدا با پا قدیم وصلو کی گی
ظاہر خبر ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود نو وسلو نمونہ نہیں دیا کرتے. نبی علیہ السلام خود اگر زمانے دے وسلے نہ مغستے رہے. لہذا ذن خلق رائے دادا چنا داغے نہ مخ کے بہ اڑیر لے جنگ بل کی گی. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور دجال دے جنگ نہ مخ کے بہ بل جنگ کی گی. چپا بل جنگ کے بردی دنیا دا تمام اسلحے او دا جدید نظام او دا ارسل ختم شی او بیر تب خلق اگر ڈانگو اگا تبرنو اگا غشو اگا لندو تکینی او اخرانے بل جنگ چی بیا کی گی نو اگا بیا پا دا غشو پا لندو پا تورو پا تبرگو بانے با اگا لڑاوی گی. او عیسیٰ علیہ السلام او دا دجال با بیا زمانہ اگای او دا میں نے ممکن دا چی نا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذکر تورے او د غشی او د لندے او د دیس زون نمونہ اغست دی چې پاره زمانہ کې د ایٹم او د میزائل نو مغست دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو پیجن دو خود ایٹم او د میزائل د جوړې دو پوره بری خلکو را دي سم مطلب اغستې چې دا څه شی دی. ظاهر خبره دی نبی علیہ السلام خو خلق پویول دیم نقطه نظر دا دی چې نه دا ضروری نه دی دا اصلي دی ختم شي بلکې عین ممکنه ده چې هغه هم په دې اصلحو باندې داغ سربم دا اصلی اور مسلمانان سربم دا اصلی اور پدے اصلی ہو بانے بجنگ کے اور نبی علیہ السلام کرے تور نو مغستے دے نہ بے پدے وجہ غستے دے جب دے تیر تیار لسوا کالا کہ خو خلقم دا تور پہ جندا نہ دا یواز نبی علیہ السلام زمون دا زمانے دا پارہ خو پیغمبر نو دا خرج ٹول زمانے دا پارہ پیغمبر نو دا تیر زمانے خلق و بے ردی سم مفہوم پہ ذہن کے غستے دا دوڑا نقطہ نظر دی او زو بہر حال نشم ویلے جب دے کے زیات راجہ نقطہ نظر کم یو دے دا اللہ رب العالمین تے پتہ چ اصل صورتحال سلے. بہرحال دا سے مختصر غند خبر میں تاسو تکولا چې دو خبرې جدا جدا دي. یو فتنه دجال لا نو فتنه دجال کې دا دی او دنیا گیره ده او یو عین خروج د دجال لے چې دجال په خپل بنفس نفیس په خپل شخصیت راخکاره شي نو هغه دا غ شخصیت راخکاره کېدل دا خبره دا نخلا پاتې ده. پاتې شو فتنه دجال نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فتنة الدجال نا امان غختے دے او دا بخاری او دا سنن ابن ماجہ پا یہ روایت کی فتنة الدجال فتنة المال طویلے شویلے دا فتنة الدجال ترجمہ نبی علیہ السلام کرے دا پا فتنة المال باندے ذکر چھے اس طرح سے گورے چھے پدے موجود زمانہ کی پا صحیح مانو کے چھے گورے نو دا سمر چھے خلق دا گمراہے لار اختیاری دا دی بنیادم دا مال لے مال او دے تا فتنہ دجال ذکر وے لے کی چھتا دے اگا اصل شکل جو دے اگا پٹ دے اگا اصل شکل دے اخکارا نہ دے اصل شکل دے دا دے چھتا خلقو دا فیدے یو شے دے تاسو بہران شے او دما تر بتاسو پدے کہ اختلاف کوے زمل گرو تدا خبر اکم زمین تاسو جدا انٹرنیٹ استعمال ہوئے کنا ندا دا سادہ توب کار دے جس ریخ پل تمام ذہن او فکر راواجی او دے انٹرنیٹ تے وروا چاہی چستا سے معلومات او سے علم دے نتویری چونکہ ما سر نیٹ دے او ما سر پا موبائل کے نیٹ دے او ما سر اخپل دا ما اخپل ڈیٹا دا او دا ما اخپل بالکل محفوظ پا دے کے پرتا دا دا سوال نے پیدا کی چھ پا دے کے ستا ڈیٹا محفوظ پاتی شیدہ تا تا خوبم ستا پا زیبانے تبے کتے شی عبداللہ بے نشی کتے عبدالرحمن بے نشی کتے خوزدہ نمانم چھ دا ببل سوکم نشی کتے دا دے سیزنو لازمان یو کنٹرول روم دے دا ضروری نه ده چې دا التم ستا دا پاسورډ او تا دا کومه چې ورله تاله لګولې ده دا تاله خو ستا دپاره تاله ده خو دا عین ممکنه ده چې د دې کوم کنټرول روم دی هغې دپاره د دې تالې ضرورت نشته هغه ته بغیر تالې نه ستا دا ټول سیزونه راښکاره دي. زه دې ملګرو سره دا ګپ لګوم زه هم ګورې د دې دا نمونه او د دې دا ټرمینالوجي او دا اصطلاحات څنګه دي. ونډو ده لکه ونډو یې ورته وکړه ونډو ونډو تاسو ته پته ده ونډو د څه مقصد دپاره ده ونڈو دا دے دا پارا نئی دا دما کور دے او دے کہ دا چت دے او دا دما کمرہ دا او دلتا دا ونڈو دا نو آیا دا ونڈو ما دا دے دا پارا پریخ ہو دا چی تاسو دے کہ دن نا پا دے کمرہ کی تماشا ہو کے کہ دا ونڈو ما دا دے دا پارا پریخ ہو دا چی زر دے کمرے نا بار ستاسو تماشا ہو کم تاسو سے خیال لے ونڈو خلق دا سو دا پارا پا کور کی پریدی دے دا پارا پریدی چی دا بہر خلق زما دے کور تا دن نا تماشا ہو کی او دے بہر خلق تا اگا معلوماتو شی چھے بغیر دے ونڈو نا دا معلومات نکی دے چراغل ہے نیو دے کلکے پر ذریعہ دن نراش نجی ونڈو خلق دے دا پارا نپری دی چھے دا بہر خلقو تا دن نا معلومات شی ونڈو خلق دے دا پارا پری دی چھے پا دے ونڈو نا دن نا سوک دے چھے اگتا دا بہر معلومات شی بہر خلقو تا پتہ ہونے لگی چھے منگ سوک گوری لہذا زمان دا رائے دا چھے دا پا دے کنٹرول روم کی چھے سوک دی نو اگا چھے تا را گی رہی اور تا توی رازا نو دے معنی دا چھے اگا تا مطالعہ کئی
اگر تا سٹڈی کئی اگر ستا متعلق معلومات حاصل ہے تا نظام متعلق معلومات ہم اگر ور کئی چکم دا دید پار ضروری چھے اگر تا سٹڈی کی زمان پر خبرتا سور سے دے دا سی دا ونڈو سر دینا اخوائے او بل لس دے مثلا نیٹ نو نیٹ ستا ہوئی نیٹ جال تا ہوئی جال لس دا پار چکم سڑی جال جوڑ کر رہے او تا دا اگر جال لورزی نو دے معنی سدہ ارے مانا ویسے تو بچال کی رہے گی وہ جال جی چا پلاس کے دے نو نٹ خستا پلاس کے نہ دے گا دا نٹ خو رچا جوڑ کرے دے دا دے کنٹرول جی چا پلاس کے دے نو جال دا پلاس کے دے او اگر دا دے دا پارا دا دے خپل سسٹم تا دا جال دا نم دا دے دا پارا ورکڑے دے جال ہی دا دے دا پارا جب دے کے خلق را گیری گی او دا سنگ را گیری گی نو کچھ زمانہ تا پوسو کی دا سنگ را گیری گی نو تا پا دیوانے پویا نے دا نن سبا دا پلے ٹول دنیا کے دموں پا پاکستان کے مسرور و شورش ویڈیو پا باہر دنیا کے ہو تقریباً دا دیر زیاد دی سوک چھ دا باہر ملکون بین الاقوامی سفر ہی کئی اغیب لازمان دا غیب تمام ڈیٹا اگر تقریباً ارچا تا معلوم دا امریکی تا معلوم دا او امریکی کدا پا کم جائے کی پرتا دا بل دا غیب نے علاوہ کی دیش پا دا پا تلبیب کی پرتا ہی کی دیش دا پا بل جائے کی پرتا ہی جرتا تو یہ پر خبر بانے اگر جکم شناختی کارڈو میں ایشو کی گی پائے کہ باقیدہ دن نیو چپ لگے دلے دے ستا دا خیال لے جدا چپ زمان پارا مفید دے سکر زبا ورکی گم نا وہ حقیقت کے جدا رچا دا پارا جو کر دے آگا وہی جتا بم نو رکی گی خو زمان بم نو رکی گی تب آگا نم نشی ورکی دے تا جب کم پوائنٹ بانے نو آگا بالکل پا پن پوائنٹ بانے تا معلوم ہو لے جتا ستا تا دے وقت پا کم زیکی ستا موجودگی پا کم زیکی دے ستا موقعیت چی دے تب کم لے کے اس پر ہی دیکھیے تب سہرا کے شناختی کارڈ ہوتا رہا جیب نظر کے ولی نشی دا رو رو ادے مانا دا دا چھ دا جال لے دے جال کے رو رو تارا گے رئی دا موبائل لے تا سو گو رئی دنن نمخ کے تقریباً تو آیا چھ دنن نشل کا لمخ کے چھ دے موبائل دم رام استعمال نو نو چھ چا سر دا شیو ندا با پسو کے دو اندازہ لگوے بیا داغے نہ پس بیا داغے نہ پس اس طرح سے گور ہے ددی قیمت تقریباً پا پاکستان کے دن نہ پا مسلمان دنیا کے دن نہ یعنی یو بیکار نہ بیکار چی گڑی ساتھی و بیزی ساتھی کنا اگیم ددی نہ بغیر پرے نہ خودو چی اگل پلاس کے داور کڑے نہیں بیا داغے نہ بعد دائی دمرا ارزانی دار شے گرانی گے او دا ارزانی گی تاس تو پتہ دا یعنی زدہ مثال دیر ورکم ما تا یاد دی پا 1980 کے ہم پا کراچے کے سرشتہ داران ما کراچے تو ٹیلی فون کرو نو مردان کے چارا ایکسچینج تو نو ویتار نا گا 3 منٹ وی الگ 3 منٹ ٹیلی فون بکے نو 3 منٹ ٹیلی فون گجن 120 روپے زمانہ واس او ما تا یاد دی اگر رو کے زمون گدی کورن پخوا کے دا اس چھ پکے زمون کورن دی مردان کے دے سر پخوا کے پ 120 روپے من مرلس مکوا 120 روپے مرلس مکوا آ مرلس مکے چھ باغ اور دے کے پ 120 وا او دے زمانہ دا 3 منٹ کراچے تا 120 روپے گشتے نو آ مرلر مکن ان سبا التا پا 1,00,000 روپے نے ملاوی گی تا زمان پا خبر اور سے دی اس دادا جی 120 روپے دا اگر زمانے 120 چی دے آگا پرے دے دی زمانے 120 روپے انو ترہ تو ہوئے تا پی انگلینڈ تا و امریکی تا و سعودی تا و چین و جاپان تا سونا خبری کولے شی ارے مطلب دا دا دونا ارزانی چی تا پا دی کمرہ کی ناسی او دا بل سرے پا دی بل کمرہ کی ناسی نو دے مطلب دا ہے جتو بیر یار سور پاس مخمک ہو چا تلیفون ور کرو کم تخبہ ادے مطلب دا رہے چی دا باقی دا غواری چی دا خلق سوئی دا دے خلقو دا ذہنیت طول را میدان تشی وہی کے بخبر رہا دا سی او بل لفظ برا والو ویب ویب ستو سپائیڈر ویب چی اگر دا اگر سوشے وطا ویب پختو کے گا جو لاغے دا جو لاغی کور دے بیت العنکبوت دا جو لاغی کور دا جو لاغی کور دا سدہ پارا جوڑی و ان اوہن البیوت لبیت العنکبوت دا اسلام پا مقابلہ کے اور توحید پا مقابلہ کے خورا دا دیر اوہن دے وہ اسے جی چاہ جوڑ کرے رہے کہ ناغا جو لاغی چیزان لاغا کور جوڑ کرے اما تا پدی انتظار التناسی چکہ خیری ما شہ برازی اوپا دے کے بنخلی مچے ما شہ راشی اوپا کے انخلی نو اگا بیا چی دا تلو نہیں نو بد دیکھ پا قلار دا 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 پارا فراک دے نو دے تا دا ویب سائٹ مطلب دا رہے جی دا تا دا جو لاغی نو دا جال دے دا کیڑکے دا
چدے کی تا گوری دا جال لے چدے کی تا گیرئی دا دا جو لاغی کور دے چدے دا دخکار دا پارا جوڑ کڑے دے نو دے مانا دا دا چدے دا پا حقیقت کی بظاہر دا دجل دے دجل دے تو وئی چدے تی پا دے دوکا کیا چولے چدے ستا فیدہ دا دے نا فیر اب یقیناً منگتے فیدہ منگتے استعمال دا بغیر دے نا بغیر کار کی گی نا خوب پکار دارا جی مسلمان دا دے بالکل اگر ناگزیر استعمال ہوگی ناگزیر استعمال دارا ہے جی خپل ذہن اور خپل فکر دے تمام والا کوا خپل تمام معلومات اور خپل تمام ذہنیت اور فکر دے تمام والا کوا دے نا دمرا کار والا جب دے نا کار والے جو دیستانا کار لیا گا دے کہ تبیا گا لے کے گا خوب آر حال شیخ خدا کا دے ندا میرا توی جو دا دے نظام دا دا فتنہ دا دا فتنہ دا دا دے دا بینکنگ نظام دا موجودہ زمانے دا رسودی بینکنگ نظام دا فتنہ دجال دا دا دے جدید تعلیمی نظام دا دے دنیا دا فتنہ دجال دا دا جدید تمام ادارے جدید دی دنیا دی او پدے کے دن دا پکم طریقہ سے شیئر کی گی او دا ہیومن ریسورس ڈپارٹمنٹ سے پکے جوڑ دی جتا توی جرازا چستان دا کار سڑے جوڑ کو نو دا تمام حربے دے تا دا دجال دا فتنہ لاسن رسیدر دی سوک پی پوئیے گے ولینا سوک پہ زکر نہ پوئے گی کہ منگتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیو کہ تاسو مانا غوار ہے چا اللہ تعالیٰ ما دا فتنہ دجال نہ بچ کی نہ پتا سو کہ سمرہ کسان دی لاسو چت کے چاگا پہ ہر منزل کے دا فتنہ دجال نہ مان غواری اگا کسان لاسو چت کے دوا ہاں جی سالو پینزو شپگ و اتا لس دو لس آغا دریا غم دی سوار لس پینزو لس ما شا اللہ نو پا دی طول مجمع کی پندرہ کسان اے پندرہ نا بیس پا بیس خونہ دی طول پرے دا طول مجمع کو سن رہے نو چی پیغمبر علیہ السلام دا تویلی دی چی دا فتنہ دجال نظام ساتے او دا اللہ تعالیٰ نا غوالے چی یا اللہ ما تے بچ کا نو دا دی یو مانا دام بکنا چی دا فتنہ دجال نا دا اللہ تعالیٰ نا دا بچ کے دو دعا کے نبیا با پا دی پوئی گم چی دا فتنہ دجال سوشے دے نو چی تو دا اللہ تعالیٰ نا نا غوالے تے ویدہ مالا زپی خب پوئی گم نو ما یو ذل پا یو جنازہ کی خبر کولا ماو تے جی دا شیطان زمان دا بابا نم مشر دے دا آدم بابا نصر دے پا عمر کی مشر دے نما اس تب سونا عقل و درے جو شیطان نما دخبر تجربے پا بنیاد خلاص شے نا تب ویم سمر عقل و لرے جو تبر دجال لفتنی نا پا خبر تجربہ خلاص شے نا دا شیطان نم دا بچکی دو یو لار دا جسو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا اللہ تعالیٰ مو خدا دا غشین نشو بچکی دے دا خدا من دا نکن مشر دے نا دا خدا دا مو خدا انسانان دا طول و تار چلاو دا جون دا پا مخ کی تیر شیدن پا مو سنگ بچکی گو نو مو خود پہ خپل وسر قدرت شو بچ کے دے مولا تم تے بچ کا نو دا سے دا دجال ہم دے چا دا دنم تا پہ خپل عقل او پہ خپل سوچ او پہ خپل فکر دا فتنے نو نشے بچ کے دے دا خلا راوتے ندے دا خلا دا آغا فتنہ دا خلا آغا دا آغا سادشونو آغا یو جال لے چی خور دے او دا آغی نا دا خلق دا بچ کے دو چا سوکی پی جنی نو آغا تے پالا سانا نشے بچ کے دے اور جسو کہ نہ بھیجنے خوب کہ خود گیر ہو گیر دی نہ سوا دا دے نہ دے بلے لار نشتر دا اللہ تعالیٰ نہ امان غالا ہر را جمعی پرز یا دا جمعی پشپا سورہ الکحف وایا دا سورہ کحف اولنی اخیرنی آیاتون آیات کا پا ہر منزک دا اللہ تعالیٰ نہ دا فتنہ دجال نہ دا بچ کے دو دعا غالا نو دا الار دا باقی بات شدا چی سوک دے و سنگ برا اوزی نو مونگ لکھو دے اللہ تعالیٰ دا فتنے نہ امان را کی وہ ایک خبر باندھے او چی بیا زمون پا جوان کی رویت و نخکار خبر دا بیا بم دا اللہ تعالیٰ نا امان غوالو خو فتنہ سا معمولی فتنہ دا گورے تماشا ندا جستا دا خیال جی لکہ دے مکیر خلق بدا نبی علیہ السلام نتا پوسکو دا قیامت بکل راجی نا اللہ تعالیٰ و توی جی بیخ مونوزا دا سا تماشا خونو دا کبورت سقولت فی السماوات والارض دا گو دیر درانا خبر دا دا بس تماشا خونوی دا گو دیر طول کائنات و خوزیدل دی نو ټول کائنات خو زه دل ته څه وړه خبر اخګاری چې ته ارمان کې جدا بکل راځي به څه تماشای نو دجال هم څه تماشا نه د ډیر خطرناک شی الله دې مولا دې د فتنې نه امان وي بد دغه مر خبرې واره از دکه او دا آیاتون او دا حدیث واره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لتجدن اشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين اشركوا يقينا تبيا ممي سخت دے انسانان اور دشمنے پلے ہا دیماندار دا پار یہودیان دیماندار دا پار بار دشمنے کے ٹول نڈیر زیاد سخت سو کی یہودیان
والذین اشرکوا کسان چې مشرکان دي مشرکان دا بم ډیر زیات سخت او نن ته ګورم د یهودیانو او د انډیا والو څنګه دیو بل سره رابطې دي او لاګه مونږ هم پکې ځینې ځینې یاران ور سره رابطې کې ابل اور دلته چرته یو میټینګ شوی دی او پایې کې زمونږ د ملک هم یو ذمہ دار کا شریک شوی دی او هغه د دغه سفیر چې دی په امریکا کې چې د اسرائیلو سفیر دی هغه له ډوډۍ کړی ده او زمونږ پکې یو کا شریک شوی دی د پاکستان یو ذمہ دار کس او هغه بیا دونه په موضوع کې شوی دی وی کې خیر زر تر زر زمونږ تعلقات قائم شي پوهیږي په خبره نو زه خو سویل نشم خو بہرحال دا ویل شم نو خو ډېر کمزوری خو زمو رب ډېر زورور دی چې بہرحال دا تعلقات قائم اول د ډېرو خلقو ارمانو خو دا ارمانو نه ډېر خلق قبر ته یو شي دا ارمان به چا پوره نشي ان شاء الله العظیم ولتجدن اقربهم موده للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارا او یقینا انت ربی امین اس دې پر انسانانو کې دوستي پر یاد د ایماندارو د پاره کسان چې هغه وي موږ نصرانیان یو چې څو پورې ځان ته نصرانیان وای نو اوس خو ځان ته نصرانیان نه وای اوس خو ځان ته کرسچن وای یو معنا دا ده دویم دا چې قرآن ویلی و چې ذلک بان منهم قسیسینا دا په دې ورځ په دې کې ډېر لوی علما دي و رهبان او تارک دنیا فقیران دي و انهم لا یستکبرون او دي تکبر نه کوي چې دا درې خبرې په چا کې ناغی بد مسلمانانو سره مینه یې نو وسم پکې ځنې ځنې د خلک پیخیږي لکه تا ته ما د روان ویلیم یو مثال درکړم چاغت نبی علیہ السلام ڈیل بے تعریف اور اسلام ڈیل بے تعریف کرے یا ایہا الذین آمنوا ایمان دارو ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتابا کتاسو خبر او منے دائی یا وڈل دائی کسانو چاہیی تا کتاب برکڑے شویرے یعنی یہودیان یردوکم بعد ایمانکم کافرین تاسو بوا پس کی رخ پل ایمان رستو کافران دا سے خلق او پر یہودیانو کی اغید دلی انسوار پر خپل منز کے دے اختلاف دا پارا سے شیرون اوی او دیو بل سر پا جگڑا وروالا والا دا غیو واقع اللہ تعالیٰ و تید دی خبر ناو ولن ترضان کل یهود ولن نصوارا او بالکل نقشا لیگستان یهودیان او نیسایان حتی تتبع ملت ہم تردی جدی تابداری او کی ردید دین قل ان حد اللہ هو الہدا ورتوا ہدایت دا اللہ تعالیٰ دغ ہدایت دے ولئن اتبعت اهواهم او کچرت تابداری او کی ردید خواہشاتو بعد الذي جاءك من العلم پسدا علم نشتا تراشی نمالک من الله من ولی ولا نصير نبی استاد پرد اللہ تعالیٰ طرف نہ دوسا و مددگار فبما نقضهم میثاقهم بل آیت پدی ور چدی ما تکڑی وی ما تکڑی وی خپل وادی لعنا هم مون دی پلانت کلو دا یهودیان اللہ تعالی وی ما پلانت وادی ما تو وجعلنا قلوبهم قاسية او مون دری زون سخ کلو یحرفون الکلمة اما مازی دا اللہ خبر وی بدل ولی د خپل زینونا دا یاتون غلط مطلب نه به بیان ولا غلط معنی به کولی ونسو حظا مما ذکروا به او دی یرک ډیر ال بیا صدا آیاتونو نه چدی ته نصیحت ور کړی شوی دا الله دا آیاتونو نه نصیحت نه واست ولا تزال تطلع على خائنة منهم او مشبت خبرېږي د دې په یو خیانت باندې الا قليلا منهم سوا د لګونه په دې کې لک خلق پکې خدي او مسلمان نه ابک مسلمانی کې لک عبد الله ابن سلام نفافون هم معفی ورته وکړه واسفه مختنه واړوا ان الله يحب المحسنين بشك الله تعالى محبت ساتي دخا عمل كون کو سرا لكن كلا وي مختنا والا وانا دا صلح زمانه دا او كلا بیا وي مخوت ور والا وانا اغایاتن تابع اوري دي چه بیا وي مخوت ور والا وانا بیا بنو قريزه بیا پيوش پک ټول ملک لا دا جنې پک وي مختنا والا وانا دا غایات ته معلومي او دا مخوت ور والا وانا دا وت بیا نه معلوم دا دواړه یاد وا دا مطلب وقولهم فدی وجه اللہ تعالی دی په غضب کړی دی او په لعنت کړی دی چې دی وای انا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله موږ وجنه دی مسیح عيسى زوی د مریم چې د الله رسول دی یعنی وای خپې جن چې د الله رسول دی خو موږ ملک نو داسې بدبخت قوم په لعنت کیږي نو څوک به په لعنت کیږي وما قتلوه دی وجلی نہ دے وما صلبوه دی پانسی کڑے ہم نہ دے ولیکن شبہ لهم لیکن معاملہ دی تگڑا وڑا شویدہ بل سڑے پانسی کڑے دے بل سڑے پان سکھ رہے کنی ددی میں وے دوے نا مطابق کدا عیسی علیہ السلام وے او غ ویلے چ ایلی ایلی لما شبقتنی خدایا خدایا زری چاتا پر خودم نو تخ و توے دا خدیم دے او غ ہوئی جے خدای بل لے نبی ابر دے خبر سے توجیہ کے دا مطلب دا ضرور وے
دی تا پتہ نشتا. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ وَاَقَسَانَ چِ اختلاف کرنے دے عیسیٰ علیہ السلام دے آخرنے حصے پا بارا کی چلے دے جون آخرنے حصہ سوا سشو لفی شک من ہو دا پا شک کری دی دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارا کی مال ہم بھی من علم دی دا پارا پا دے مانے اس علم نشتا علم دا اللہ تعالیٰ دے اور دا اللہ تعالیٰ علم دا دے چاہ گوی چا دی نپا سلے کرے انہیں وجلے وما آسمان تا بر روخ خیجولے دے بر رفعہ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ وما آسمان تا خیجولے اللہ تعالیٰ غالب و حکمت والا مطلب اللہ تعالیٰ دا اوجت کرے دے پخپلا نہ دے تلے برا نو اللہ تعالیٰ ہو غالب دے اور حکمت والا دے. افتطمعون ان یؤمنوا لکم ولستاسو دا خیال لے جدی بستاسو پہ خبر اعتمادو کی وقد کان فریق منہم او وی اور ڈل پا دے یہودیانو کے اسماؤن کلام اللہ چید اللہ خبر بے اوری دے ثم یحرفونہو بے داغی مانا بدل ولا من بعد ما قلوہو پس داغی نچبے پی پویشو چپا نا پوئے بدل کی دغم غلط دے خودے و پی خب پوئے وہ بیا بے بدل دے وهم يعلمون او دي خپو دل چې دا مونږ د ګناکار کو او دوم رسول او ورو په خدای ډیر جواب ځلو زونه ډیر سخت احادیث تم وکي انا به هرره ته نبی صلی الله علیه وسلم قال ليس بيني وبينه نبي زما او دي عيسی علیه السلام په منځ کې پیغمبر نشتا و انه نازل او عيسی علیه السلام برا کوزیږي فاذا رايتموه چې کله تاسو وینې فارفوه وی پیجنې رجل مربوع الى الحمره دا څه سره ده چې درمیانه قد والا ده او شروعالی تمایل لے رنگی دا سے سور سپین خیستا دے اول بیازی اس پین والی تا سور سپین دے سور سپین خیستا دے پا دے منجدنو کے پا دے ڈکشنروں کے تصویری تا سب کتلے کن حضرت مریم تصویری پا غیق کی معشومی بیا دے عیسیٰ علیہ السلام تصویری اختقات غطی اختیوالا پریخی او گرے او خیستا سلیتی دو کنی دا تا لیدلے دے کم جانے پھر عمر اسلام لیدلے ہو بین ممسرتین دا دو زیلو کپلو پا منز کی داسې ژړ بخنې کپڑے اغوستي صادرې کان راسه یقطر تب وی چې د سر نه اوبرا شاسی و ان لم یصبه بلل اگر چې ولنواله و تنیر شیدلې دا چې واپس را کوزیږي نو داسې د وسړي کپڑے به اغوستي او داسې د سر نه دایښتو داسې د ملغلر په شان ته تب وی چې داسې ملغلر داسې په دغه وبن ختی داسې ایبشان السلام برخه کنه نه په دغه وخت اعلان بولی نو ول تبرخ وخت نه تیرې د نو سم هغه کیفیت کې بیا مړ شي عمر به هم نه تیر شوی چې څنګه را تنتی سنتی سالم دا د تنتی سنتی سال ځان به نو فیقاتل الناس علی الاسلام د اسلام باندې به خلق سره جنگ کوي په اسلام د اسلام قائد به د اسلام علم بردار به د عیسایت علم بردار به نه دا نو فیدق الصلیب صلیب بمات کی وی بجدا دروغ جن شیم سے شیرا وڑے زہر پان سی شیرا نو مدد تا سو دس شی عبادت کرے و یقتل الخنزیر و خنزیر بمال کی بجدا دے وخ بنا خرے نا مردار دے دا بنا خرے بد خنزیر وخ خدا عیسایان خری عیسایان بختم شی و یدا الجزیہ او ٹک سنا بہ ختم شی جزیہ دے تو وچ مسلمانان نے پر غیر مسلم کی دی زاں پر وطن کی اسے گا مولا ٹک سرا کرے دا ٹک سنا میں سنا بہ ختم شی زکہ جو تبو جی یا مسلمانے گا یا دے فاکے گا چی ور اخرت تے ور پنا کو مو بیا پ کہ بلا قصہ نہیں دا و نو دا دے یزعو الجزیہ مثال و یہلک اللہ فی زمانہ الملل کلھا و تباب کہ اللہ تعالی دا غف زمانہ کے ٹول دینونا الا الاسلام سوا دے اسلام نا یہ اسلام با پاتشی اور نور بٹول دینوں نا سشی دا با ختم شی ویہلک المسیح الدجال او دے با مسیح دجال مل کی فیمکث فی الارض 40 سنتا نو دے با بیا اسی کی پتے اس مکہ کی سلویخت کالا وادبو کی بیا بے بچی اور بیا با وفات شی اور مدینہ منورہ کی با بیا مسلمانان پی جنازو کی اور التبے دفن کی دا مطلب شو فیصلی علیہ المسلمون مسلمانان با پی مند جنازی کی نا اللہ با بیا وفات کی بل حدیث عن حذیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا اعلم بما ما الدجال منه ما تا پتر دا دجال سر سدی دیکھو جادوگرم دیکھنے تا تا مائی جادوگرم دے یعنی دا سر با دا سینس علممی دا سر با دا جادوی علممی
او د سره به استدراج می. استدراج معنا داره چې الله تعالی بوله داسې قوت ورکوي چې زشا به ها یو سوره د ژوند دی وای چې سوی یا به کی استدراج دی چې دی پر خپل کفر کې نورم ورکل کی. دا مطلب احدهما نار تعججا یو بدا سی ووری شدا سی خوزیگی بدا سی لمبی با ویو خوزیگی با فی عین من رآهو چی سوکو تگوری داگا پسترگو کی بوور خکاری والآخر ما اون عبیزو او بل بدا سی داگا نیر چی اغا با خیستا سپینی و بی فا این ادرکهو من کم احدون که پتاسو که او تن داگا بیا منتجده و بدی او دا وور ده نفل یغمز نو دید استرگی ور پتی کی او ولی اشرب من اللذی راه نارن او دا اغا سن دی اخس کی چی اغا تا دی وور وی اغا وور چی دی کنا پا غی دی ور شی او دا غی ندی اخس کی ولی فا انهو ما اون بارد مزک اغا یخی و بدی دا اغا وور اغا یخی و بدی دا سخکار کردی دی لکسا وور و ایاکم والآخرا او دا چی بالکل یخی و بدی کنا نو دا غینا ورے سان ساتے فا انہو الفتنہ دا کدا ورے فتنہ دا مطلب دا رے چی دا دجال دا پیسو او دا دجال دا مال او دا دجال دا دی چمک دمک نا ورے سان ساتے خکنی خرابی دی تو یہ کہ خبر بات نیو خواہ چی راوزی او چمک دمک یا دا او یو دا وسنے چی کم چمک دمک دی نو دیتن ورے خیال کوا و ایاکم والآخر واعلموا پوشی انہو مکتوب بین عینیہ کافر دد پدی استرگو پدی مخ کی لکلی دی پدی مینس کی لکلی دی کافر پدی تندی والا کافر لکلی دی تاسو بہ حیران چھے دا اسرائیل چکم دا ایئر فورس تیاری دی دا غی دا زن تیارو بانے باقیدہ پدی فرنٹ بانے کے اف آر ورطا لکلی دی اسم تکتیشی یا چرت رچانا تپوسو کا پوئے کہ پا اسرائیلو کے پا مسلمانان کے فلسطین پا مسلمانان کے سوک دوستی پوئے چرت دلر نیرا لیا و تصویر والا پوئے کہ پا خبرہ نو دا غی دا ایئر فورس پا دے باز سا یا تیارو مانے دے باز علماء و کتابونو کے ما کتلی دی نو آغی وی چی پا غی بانے باقی دا کے اف آر لکلی شوی دی نو این ممکن ہے دا غی پا دے سر بانے کافا و فیوری لکلی یقرأه من یکتب و من لا یکتب کہ سوک لکل لستل کئی اغبیم پی جنی اور کہ سوک لکل لستل نشی ان پر اغبیمی یعنی دا داگا کفر بدا سی واضحی چی اغبا دا چانا پنان مئی و انا احدا عینیه ممسوحت او دا یوا سترگی بالکل موٹا مٹاو شوی دا بالکل دا گس سترگی ندا دی بانے بالکل دا سی اخیر پر آگلے دا دا سی اوارا شوی دا علیہا زفرتن دا پاسا پی دا ورزل کد نک پشانتی دا پاسا پی زیادی غخرا غلی دا زفرتن دا پاسا پی زیادی غخرا انہو یتلو من آخر امرہی علا بطن الاردن دے با پا آخری طلوع کی پتہ دا دی حدیث ندا لگی چی دا طلوعونا و دا خروجونا با دوئی نو آخری زن با دے دا بطن اردن دا اردن چی دے دا غیر علاقین با دے را عین ممکن ہے کہ یو خروج دد پر ایران کی اور بل خروج دد پر اردن کی آخری امر ممکن ہے کہ اول زل دے یو مصلح پجامہ کی راخ کر رشی او بل زل بیا دے یو مفسد پجامہ کی راخ کر رشی یا عین ممکن ہے کہ اول زل دے پکم جامہ کی راخ کر رشی نو دا خدائے دعوی بے نہیں کری او بیا پر اردن کی چراخ کر رشی نو دا خدائے دعوی بالتو کی بد دا دا سے خبر دی جدی دا غیب سر تعلق تے منگر دے الفاظ نہ دا مطلب مغستے شو بل مطلب مغستے شو اصل مطلب بے اللہ تعالیٰ تمالی ذکر آقا دا مستقبل خبری دی علا بیتی افیق دا دا پا دے کور کی چی افیق نم دے دا افیق نم پا اسرائیلو کی ہو زیر دے دا یو درد افیق وکل واحد یومن باللہ والیوم الاخر ببطن الارض او ہر سوک چی پا دا غورز بانی ایمان لری پا اللہ و رسول بانی دا پا دا غلطی ممکن ہے دا عرب خلق ٹول یا دی یا دا ٹول دنیا مسلمانان یا دی واللہ تعالی عالم دا ٹول خلق بدا غلط سکی چل تا کبا دا مسلمانان آخری معرکہ بدا لاوی آخرانے معرکہ بدا غلط دامت و انہو یقتل من المسلمین ثلثا او دے بدا مسلمانان ندرے میسا ایک بٹا تین خلق بچن املکی و یحزم ثلثا او دے ایک بٹا تین حصے لبا شکست ورکی و یبقی ثلثا او دا نور ایک بٹا تین حصہ بپریدی وَيَجِنُّ عَلَيْهِمُ اللَّيْلُ وَقَدِ خَلَقُوا بِشَرَاشِ فَيَقُولُ بَعْضُ الْمُؤْمِنِينَ لِبَعْضِ الْمُؤْمِنَانِ بَزِنُ زِنُ تَوَّي دا بردسر آخر نے جنگ کڑے پائے کہ بڑے زیات مسلمانان ہوئے جلیش نو دا نور مسلمانان بوئے جدا ایک بڑا تین حصے خلق وان تڑ رانم
شہیدان شو نو دا مونږ شو پر دنیا کې سکه خو بسر سره دي زه چې پدې لار باندې ورځو سباله ور سره اخري جنگ کو چې مونږ هم یا شهیدان شو یا خبره یو طرف ته شو ما تنتظرونا سشی انتظار کرے ان تلحقوا باخوانکم فی مرضات ربکم زی جی ورزو دل اخپل مرگر شیدان سر دخلے در ذات رب تو ورزو جی منگم شیدان سو سبا من کان عنده فضل طعام فل یغدو به علا اخیه چا سر جی زیادی خوراکی سبا دل اخپل رور مسلمان لور کی وصلوا حين ينفجر الفجر او صار وقتی بمنذکور از صار بنن نن بسار ما منذ وقتی کو حين ينفجر الفجر بالقول جسبان يدير اخيجي فدق وقتی بسکو وقتی بمنذکو بیا پر دشمن ورزو بزان پم وجنو خبر یو طرف تکو ثم اقبلوا على عدوكم بیا بر مخامخ شو و مخامخ شیخ فل دشمن تا فلما قاموا يصلون ارجل جدی و دریگی در سار پر مانزه پر ٹیم کی منز کئی نو نزل عیسی ابن مریم صلوات اللہ علیہ نو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام برا کشی علیہ الصلوۃ والسلام او امامهم چدا بردی امامی فصلى بهم ندی تب منز کی بل روایت کے دار ادی جنہ دا منز دا سحر جرے دا بردی امامو کی او تردیج دام پر روایاتو کی راضی کی آبا پیو منارہ دا کسی کی اگر منارے نا مراد دا جماعت منارہ دا یا دا دمشق دا دے مشرقی جانب سے او پل لے او دا اگر پل سر یو منارہ دا بارحال دم را پتا دا چی پا شام کی برا کسی کی دا اردنم دا شام علاقہ دا اسے دا خبر یاد اس آتے چی دا شام اس جدا دے اس چی دا سوریا دا نا دا جدا ملک دے اردن جدا ملک دے فلسطین جدا ملک دے وہیں گے پا خبر بانے او اسرائیل جدا ملک دے حالان کہ اسرائیل اردن فلسطین او شام سوریا دا ٹول دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر احادیث کو دا ٹول تے او شام ویلے کی مدد دا دین سے جدا نہ دے کوئی کہ خبر ہو گا نوراب فلم من صرفا ارکل جس مانزنا او گرزی قالا ویبا هكذا من ادا سے دی فرش افرجو عنی بینی و بین عدو اللہ یو خواہ بل خواہ ما تو لار راکی دا ماو دا خدر دی دشمن پا منز کنن مقابلہ دا عیسیٰ علیہ السلام چاہے ور را کچھنا ولنے خبر بدا منز بہو کیا بیا بہوی چاہے مال دشمن تور پرے دے نو قال ابو حازم قال ابو حریرہ فیزوبو نو دے بہوی لکی گی کما یزوبو لی حالت فی الشمس لکا واد جی پا نور کی بھی لکی گی دا ہی دجال بے واوی او عبداللہ وی کما یزوبو الملح فی المائے لکا سنجی مال گا پوبو کی بھی لکی گی وسلط اللہ علیہم المسلمین اللہ تعالیٰ و بدا مسلمانان ورمسلط کی فیقتلونہم دائی بطول وجنی حتی ان الشجر والحجر لینادی چھو انہیں وہ بوٹی باواز کہ یا عبداللہ مسلمان یا عبدالرحمن یا مسلم مسلمان ہاں یہودی اندہ دے یہودی دا بے وسرائی دا یہودیان مرد مرگری کن ودا دے یہودی دے فقتلہن مرکا نفین فیہم اللہ واللہ تعالیٰ بدی ختم کی ویزہر المسلمون مسلمانان بغالب شفا یکسرون السلیب سلیب بمات کی ویقتلون الخنزر وخنزر بمال کی ویازعون الجزیتا و ٹکس مکس بحتم شفا بینما ہم کذالکا دی بقدر حالت کی اخرج اللہ و اہل یاجوج و ماجوج اللہ تعالیٰ با یاجوج ماجوج را پیدا کی بب دی بانی نپوی کچھ دا یاجوج ماجوج بسنگ گئی خوزما اندازہ دار دا حادیث پرانا کی چدا یاجوج ماجوج یودا سے قوم دے چدا اس پر ازمکا کی چرتا دن نہ دے و پدی شمالی علاقوں کے دے خو پدی ازمکا کی دن نہ دے چرتا او بیا براوزی چرا وزی نو بیا بزی نو دا روایاتو کی چدا رازی چی زی نو زما دا خیال لے یا باش دا زما خوش فهمی چی مونگ بتی بچیو او دا عرب و طرف تا و دے فلسطین و دے بحیرے دے اردن طرف تا زکا چی اولنے سفر چی دا غی کی گی نو آقا با بحیرے بحیرے طبریہ طرف تی بحیرہ طبریہ پا اردن کی دا نو اولنے سر با دا غی اردن تا زی نو زما دا رائے دا چکی دے چی زمونگ بانے دا نبی فتنی چی راغل دی نو دا با زمونگا نا اللہ تعالی قبولی کی او دا دی شیزون نا با مونگا اللہ تعالی بچ او اللہ تعالی عالم خدا سی پا دی احادیثو کی دا راغل دی ذکر چی دا وی توبریی تبو نو فیشرب اولهم البحیرتا نو دا دی دا دی قطار او دا دی دا دی لخکر دا اولنے حسب بحیرے توبریی تا ورسی دا پا اردن کی دا او التبا غو بختمی کی وقد استوقوه او دا وب بدیس کلی یی و یجی اخرهم او چاخری سر راشن دا وب بیس کلی فما یدعون فی قطره پای کہ بیو قطره پر ندی فیقولون ندی بیا و زهرنا علی اعدائنا فخل دشمن غالب شو قد کان ها هنا اخر ماین دل تپت لگی جے دل تمخ کی وبو و انسانانو او غم دا ختم کرو نذک جو سوخ بولا مخیر نہ ور جو سوخ بولا مخیر ورت لے نشی دا بڑر زیاتی
فیجیو نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اصحابہ وراہ دا اللہ پیغمبر او دا مرگری بر دخوا دا دی پس راشی حتی ید خلو مدینة من مدائن فلسطین چا فلسطین یو خارتبن نوزی یقال لها لدو چاگیتا لدو لیکی گی پدے لد پدے زیبان نن سبا دے اسرائیل وردا دا واللہ علم چا دا غلط پدے ہوایی اڈیل رازی کدا جدید نظامی فیقولون ظهرنا على من في الارض دا یاجوج ماجوج بو وچ دزمک خلق هم مغلوب کړه فتعالوا نقاتل من في السماء راځي چې جګړه وکړو دا چا سره چې په اسمان کې دي نو دا سی بوي نو کې دې شي دای مطلب چې ملائکه سره جګړه وکړو نعوذ بالله د خدای سره دا سی بوي فیدعو الله نبی صلی الله علیه وسلم من ذالک فدغه وخت ود الله تعالی نبی دعا وغاړي د دې خلاف بخیری وکي فیبعث الله علیهم قرحة فی قلوبهم الله تعالی را په دې باندې زخمون او دانې بر او خیجه دې پرې مارو کې فلا یبقى منهم بشر پدې کې به یو انسان هم پاتې نشي یو تن بم پکې پاتې نشي فتوزی ریحهم المسلمین د دې د مردارې د ابوی به مسلمانانو له تکلیف ورکی فیدعو عیسی صلی الله علیهم عیسی علیه السلام به بیا دعا وکي فیرسل الله علیهم ریحا الله تعالی به پدې باندې هوا راولېږي فتقذفهم فی البحر دا مرداران به په دریاب کې ورواچي اجمعین ټولو هاذا حدیث صحیح د دې ډېرې خبرې داسې دي چې ته به چې زه پرې پوه نه شم نہ ما وے پے ٹولو ایسو کم نہ پوئی گی خبر داش دے واورے دو او نور خبر اگ دی کہ زما استا چ کم کار دے غدار دے فتنوں دے اللہ تعالی نے بچ کے دو امان واخر دعوانا الحمدللہ